چې پښتنو مرګي ته چل جوړوي داسې سړو جوړندول پکار دي چې پښتنو مرګي ته چل جوړوي داسې سړو جوړندول پکار دي چې په لاس درسې سرپه مه پکوو اول دو جوړندول پکار دي چې د کور خلکو په خوراک شروع وي دغسې سپو جوړندول پکار دي صاحبه دفتر خو د لغلو نه ډک دی صاحبه دفتر خو د لغلو نه ډک دی دا زړه مې ځکه له ګیلو نه ډک دی چې غل د بولم پتا بده لګي هر یو دفتر د رشوتو نه ډک دی چې غل د بولم پتا بده لګي هر یو دفتر د رشوتو نه ډک دی خېټه دی ځکه تر سر چې ګشکاري نست آرام خوراکو نه ډک دی همیشه مروړې د خوارانو ګوتې جیب خو د ځکه له پیسو نه ډک دی کوشش کوي چې وینې وچره د بل زمونږ وطن سړي خورو نه ډک دی نه پرې اعتبار کړم نه کیسه کړي سیخه نه پرې اعتبار کړم نه کیسه کړي سیخه لاسې د هر سړي تسپو نه ډک دی څوک چې چېړم وي سند راوړی هر یو سړی له مسلو نه ډک دی وای زه راغلم زه به جم چیلې ته جومات تبلیغ له بسترو نه ډک دی په کوم خوا لاړ شم له دې وطنه وطن بارودو د لوګو نه ډک دی زه خو په خیال د همن وګرځېدم غر دا قسمه د مورچو نه ډک دی که په لباس وي لا په خولو خبرو بیا خو وطن له پرشتو نه ډک دی که په لباس وي لا په خولو خبرو بیا خو وطن له پرشتو نه ډک دی عصمت الله دا خوله دې چپه ساته هر کلی کور له جاسوسو نه ډک دی